واده بده خبره. اینه کوم بابا واده نه کوم دغه سیسه مې د واده دونه خرچې دی ولور سباله ولور نن سباله اسمان سره خبرې کوي بس دغه سیسه یې نه کوم واده یا ولور به خدای پری کی او امور دم شین ساري د زیاته د کار د خړونه ده زیاته واغې هم لاس په خلاص واده درغوار زو ازا بابا څنګه ستاو دادی خوشه ده زما خوشه بس ما ده خوشه ده بس که خدای کول واده درغوار او سم ځای به درغوار اچک شوی بابا سي بچی تو واڑم خدائی اوزی راکڑ دی داستا دوسی تم شو کاری زکا درار مستا تاس تاریس کرن اور غی واسا غ تا سلو نمر کو اور غ تا تو ستاس یو زوی دی کچی خدا نہ خواست تا سو زوی باندې سو بس بیا زما لور چکی زما لور بس زما دی خدا کول ان شاء الله اوس دا خزما دا زندگی خدا لا خلاص ک خدا کو زما خو زوی بس نہ کا خدا دی دا یو زوی راکڑ دی داستا دوسی تم بیچ شو کاری زکا درار مند بس زما هم خبر دل تا کما ساتم زما ساده لور مبارک سی انزل اسلاك ولوار ولوار غواي انزل اسلاك ولوار بيخل ديارتي تسو زارا وكوار اسا اسمو ولوار غور دي اسمو مقدر دو ولوار غور دي يا بو ولوار كي بچو زارا كبير اسا تسو بو فتكا يم رايدا كبير داس بس سيدة انزل بو فتكي كي در فاتل بس لس لك ولوار دي كوخ ولوار دي بس ردواء كبير كولي ردواء بابا راغه او رانه مزویت ته شه دا وک بابا او دام وکله سی وادم درته وورسته د خاص او وادم درته وورسته مبارک مبارک ته شه او شنو وادم درته وورسته خو د دوه خبرې دی پکشه ها بابا دا خبره ده سی لاس نکه ور ور زاو لاس نکه ور ور زاو زو مو پریشانه کازه دای به پریکې زو پریشانه مکو لاس لکه ولوار او کفتا کو خدای به پریکې دا ولوار چې دی دا غنی له خزانو بابا لاس لکه ولوار او زر وزانک بس الله مې با پچا دی بیا به موږ څه ما ته سره وکړو زیات روسای مدد موږ هم سره وکړو قربان ورته تا کار کې مزدوري کوي هاي څنګه شن موټر پسګه کې پنچر ده السلام علیکم مستنا وېرا کای مازه ګرځي وعلیکم السلام مریم جوړ تکړه مخارې طبيعت مزو کې دا تاسو ته په خیر امنا مان دي شکر دې څنګه په خیر ټک ټاکې او شکر دې تا اوره مزدوري یا څنګه بس سو کماریان صاحب مجبور یم څنګه مجبور خبره ورته دا راز سره سرکښون او درته بیان راځه یار ډیره بد ګرمه او قسم دې شو څنګه روان وم په ډالر باندې نو دلته مزورات پیښ سم ما په ډالر باور سم دا کار به وکوم ا مته وې دې دا رنګ لګیاوې په مزوري باندې تا ور مزوري هاي څنګه صدر ا خبره ما له تنه درته وکړه خبره دا سی ولا سی یو خپلار لونای نه راځه درې دې ما ول بیا دې شایم ولیا واده درغوار ما خپل بابا با الهه کدا واده فریز ولیا واړ یا ځای وره وو هغه له مشو بل څورونه یاست ته بابا مول دا یو نه زولې شو هغه خراته یې کول کدا مر څه به مش په لور څه یا ولاره د بل کور کار شو حالته د لیکې پاشه سوال سپلارې په ټک ترانه نو په صلاح کړي ول ولې لس لکه ول ول لس لکه اول پنځله سوې بیا پنځله کرا پرې شوې په پټکي کې شو ملمنو اچھا بس نو اوس دا دې زه تر روزانه کوم شپږسو دی اړې مده شپږسو او په دغه شپږسو په لاس لا کپري کو شو پای به ته کورم ساتي او دا ورو کورم ساتم ولوار به پرې کو شو بس دا امید مده چې زه به دلې زراږم په بلچکي دا به پلان کوم سره دا خپل ناجاز نه دی کړی دا ولور دین ولور ته څنګه پکې واس په زمش په پښتنو کې دا غبط بس کیسه لاس لا کول ور دی ولې په چا پرې کو آتا پس په نا خلا خندل ما کوا مړ په می کې زما جانا نا مړ په می کې آتا پس په نا خلا خندل ما کوا مړ په می کې آ چای تیار سو چای
افغانه ته هو ریم صاحب زه تا چای مخکې څو شو مخکې ما ته په ورځانه کې نه ویدې هو په ورځانه کې هم په ورځ ورځانه کوم څنګه چې په هوټل کې د شپې چوکیدارې کوم څه ده خیر بس خدا سر دونې غټ ولوره باندې شې دي لس لکه ولوار دی دا په سبا په یوه ورځانه کښې سر نه سر ورځ بمربت باندې نه پرېښ ښه دا ولوار خو ډېر نه دي در باندې لس لکه بس نو دا زموږ پښتنو ثقافت دی پښتنو کار دی خامخا پټول خو غواړي قربان څنګه اوس خو د ولور هم پرېس وي نن ماښام د میوزیک پروګرام جوړ کړی دی څنګه خوښه مه ده بس نن به یارانو ته یو پروګرام جوړ کړو نشه ما په ملنګ کې سرکباند ګل پرنګ وها سرګې په جنګ وها ما په ملنګ کې سرکباند ګل پرنګ وها ke pachan waha ma pa malan ke sal band gal parang waha chin pravan program de de pande pa khas ya safan ke ya tan de sa da modure se la wali khas ta corona la wali rada wali wali ما یاد ستړي تاریخ سلام.